ಬರೋ ಓರಕ್ಕ ನನ್ಗೆ ಮಾಡೋಣ ಮಾಸರಪ್ಪ ಮುಡ್ನಿಸ್ತಾಕ ನಮ್ಮ ಮಾಡದ ಶಾಪಲ್ಲಿ ಕಾರ್ಕ ಒ ಮಾಡ ಹೋಯ್ ವಾಲ್ಟೆ ಚಿದುಮ್ರ ತಕ್ರೆ ಪಟ್ಟ ಸಿಕ್ಕಿಲ್ಲ ಆಡ್ಸಕನ ಒಳ್ಳೆ ಅಕ್ಕಿಯೋ ಸ್ವರ್ಲೇಮ್ ತಯಾರ್ದ ಚಲ್ಲಿ ಸಾರ್ ಶಪಕ್ ಬಜೆನ ಒಳ್ಳೆ سوارله خواسم نشته دی کوم اسکم د صفوی خو په کیوبو کنه تیر چې ادری سوارله ولګی چې مالک له 500 پوره کوچی بزو کور تیار دا څه شه دی بڼه چې بدی بریتونو کې اندر د سړې پالیشیا وازو کی د میټر بدر له شرټ کی او جنکه ډلې ډلې را کوم دی کوم دی نه کوم دی نن وړلې لو څه شه جنکه کوم دی یا تا کوم مړستا ماسکه خراب دی چا د سوارلو نو مغستې نی چې ته برا خوشی شوی مړه دا لالچ څه کوم کوه نور سار نوم داسې ولاړ نو خره ته پدې نه پدارې شکه کې دې کې نه مړه یا نه کبل خبره وي یا سړی روز دا یار بيخي نه نه خوړو سار نو سورلې نشته دی یار ولاړ بيخي نشته کنه او ولاړ بس خپل خپل رښکو کې دی دا راځي مړ چې نن لګ په لګ تر اغون کا کمیټي راو جوړه کمل پرې کې دا خو راشي راځي جان وړي له لو ما ذکر دی نه منګرا والے دې چې مرګ درته زنه راځي روړ نه راځي تارن بيخي سورلې نشته دی یار کومړه دا موږ هغه بل هم غلط کار وکړو سورلې لا دا ګډ نه را پنا شو به نو چې ورمنډ کړیو پسې نو کور ته سره ورځي سورلې پسې خورا زی د لکنه نو د سلو زیو او په وی بوتلو او 100 روپے بوتلو دا یو خو ریټ خراب وي مې زموږ مثال خود رونو دی او که سورلې را شنو که ما سره کینې نه پریشک کینو زموږ په نصیب کې بنی دا خود نصیب خبر ده کم دا کم دا نظر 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 دو خورا جا ویرے خبر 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 رو را اول کس چانی ولی ما نی ولی گورا امراشاد دو پیلیو کی دو پیلیو اول زر آگا لیون کنا مرگوری دا سرشکا می دا سرشکا می رمارا سی چیپ دے بکی کنا وی پنیم ریگ دے بوزا مرا جا را جا را سار می رشکا سرویس کڑا سپا کڑے بوزا مرا جا درو سپا بڑی بوزا مرا جا شرکت لارا دے بوزا موقع سپیڈ کی دے بوزا پنزا منٹا کی درا سو وی درو وی مرا جا رشکا گوزیم نا را جا را جا را جا را خود قسمت خبر ہے ضرور خدا نہ پوئے گی فخر ریلیکس کینا صبر وکا والا والا گنڈے رہو خپ مزہ کینا خا د خیر زو خمر گریا چرته بزو پشاور ایئرپورٹ پشاور ایئرپورٹ نو یرا مر گریا اپن شیخ واخونه زو یار پرمٹ را سره نشته یار اول ته چیک پوسټ یار خپن شی راکوش راکوشا خونه زو یار په خور طرف ته نه زو راکوش راجا بلې ریکه کلار چا خو چرته ور ولاړ بای کا او چې دا الته پینزو کسانو نه دی منی او دا شرط دراله په شرمونو شرط یاره نو دا خو غیم راخ کی خو مان دی خوراک کنو دی خو خبر اور کنه نو مالا نو ما سره پرمټ نشتا کنه مړه دا چا بخپل کار کا و مړه وای والته چې دومره تکړه په ټکسی کې لاړ چا کنه سلام علیکم څنګه مشره یاره دی جی ٹی روډ پوری 100 روپے وہ والے 500 روپے 1500 خودی ری لگا گزارو کا یار پیٹرول ڈیر زیاد گران دی پیٹرول گران دی الا کنو 1500 روپے وے صحیح خزر ازی کی نہ تم کی کی نہ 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 تم کی مخ کی تا سو کی نہ یو تو کی نہ تا سو کی نہ کنا مالا تبا نہ یا لا کھوتا سو یو کس کی نہ میرا پانی یار شکریہ 100 روپے شو یار وے وے لکا وے مڑا دا پیسی خوروڑی کا ور کا تور کا بیا گورو گپ لگا نا روڑ کا ور پیسی خون روڑی د لکنا دا کار م کوی کنا 100 روپے دی مڑا نو غمر گری خونا نا لاڑ یار گورا پیسی ور کا تو گورتو گورا اللہ دا پیسی والا ز ز تور شدا زی پیسی ور ور کی ور کی خرازی راز اے خبر ور السلام علیکم وعلیکم السلام یا اخي نسکم یو بوتل لیس کم انا خیر ریکا یو بوتل لیس یو بوتل نسکم کنا په خبره پوي
خوږې ګنډېرې ولې نه که ګنډېرې دي خوږې اوس مې دا دې کړې دي خوږې ګنډېرې دي مړه خوږې دي یو والې دي ودان سره والې خیر دی که نه والې وخوره په لاره بې وخوري که نه ډبه دې نه خلاصې भाई भेजो ना ये خود خیر مارانو نه تنگ شو هر ځای کې به دا والو دا والو دا والو صدر بازار ته لګو صدر بازار ته لاړ بشو کنه 100 روپے بوالی ماړه صدر ته جایز کاری وستا سور گئی ہیلو السلام علیکم عمران شاہ وعلیکم السلام کم ځای کې بھائی جان یار زه خو روان یم لکه دې صدر تا والله صدر ته مونږ هم تلو یار تاسو وی ها نو بیا چې دی یو پنځه منټه پهلا مړه بس یو زرو لوټ مې در کولې بھائی جان نو صحیح ده یار یو منټ صبر وکړه یار زه دې ته وې منو زه بس بیا ما ته زر وای بھائی جان ها زه صحیح ده وکړه ده یار یار تا خو ډیر غلط کار وشو سو شو مړه مرګري اغه نیامې پیسې یو کړه او غریب وې سیریس تا او وې بس ځان را ورسو هسپتال ته ډیره سخته ایمرجنسی ده خو ستاسو ممکن ولي بده خبره تاسو کوزوما زه خیر دی مونږ به همداسې لاړ شو بل خیر دی خو که زمونږ لایک سره منډه ډېره مننه بس دعا کوو بس تاسو دلته ودرېږئ بل ټیکسي کې لاړ شئ ښه کله شل روپۍ لګې نه نه مهرباني د پیسو خبره بیخي نه ده د پیسو خبره نه ده ته ورشه بس د پیسو خبره کوي بیا مې هغه پرېښو تاسو مې بوتلې ورشه ورشه خفه نه شئ ښه زه دغلته بل ټیکسي میلاوي ښه هلو ہاں دا دے در علم کور نہ روز پنزو منٹو کی در علم بتا دے نزدے ہم نزدے روز ذرا ذرا تھا سر گنے کا رس دکان